کهانت څه ته ویلی شي؟ کهانت یا علم النجوم ورته وایي، پښتانه ورته ترویتیان وایي. دا دې ته ویلی شي چې دوی به اکثره جنات تابع کړي او جنات به اسمان ته ختله. او حدیث کې راځي چې کله به الله تعالی یو حکم ملائکو ته وکړي چې دنیا کې داسې کار کول دي، نو ملائک به د اسمان کنارو ته راکوش ولي او نورو ملائکو ته به د هغې خبر ورکاوه او خبرو تذکره به یې کوله. دغه جنات او پیرین به د دغې اسمان کنارو ته ختله. اول ته به یې غوږ کوله، د ملائکو خبرو ته به یې غوږ کېښوده. بیا به چې کله غوږ کېښوده نو بیا به لاندې راکوش وله، دې نجومیانو ته به یې خبر ورکاوه. هغه حدیث کې راځي یو خبره به د ملائکو نه واورېدله او دی نجومي ته او کاهن ته به یې د هغې بیان وکړه، نو هغه به هغه یوې خبرې سره سل نور دروغ جوړ کړه او د هغې بیان به خلکو ته کاوه. یو صحابي یو ځل نبي پاک علیه السلام ته هم فرمایله چې دغه کاهنان او نجومیان بعضې اوقاتو کې بعضې خبرو مخکې نه اطلاع ورکي، خبر ورکي، وقت شان به هم شي. نبی علیه السلام ته وفرمیل چې دا خبرې دي چې دوی د ملائکو نه اورېدلي دي او دې سره به سل د ځان نه نور هم یو ځای کړي. کهانت اکثره بنیاد د دې په دروغو باندې دی او دې نه په احادیثو کې ډېر په سختۍ سره منع راغلی ده. یو حدیث کې راځي نبی پاک علیه السلام فرمایي څوک چې کاهن ته راغی، کاهن سره ودرېده، د هغې نه یې څه تپوس وکړه، 40 ورځې د ده مونځ نه قبلېږي. یو بل حدیث کې راځي من اتا کاهنا، څوک چې کاهن ته راغی، عراف ته راغی، فصدقه بما یقول، هغه نه یو د خبرې تپوس وکړه یا هغه ورته یو خبره بیان وکړه او ده ورته چې رښتیا دوی ویلي، فقد کفر بما انزل علی محمد صلی الله علیه وسلم، په دې باندې دا کفر ته رسیږي. نو کهانت دا لویه ګناه ده. نن سبا په دې دور کې د کهانت او د نجومیانو عجیب عجیب صورتونه راغلي دي. بعضې ایپونه په دې موبایلونو کې راغلي دي او هغوی ستا د مستقبل خبر درکوي چې ته به داسې شي او ته به داسې شي او ته به خوش قسمته یو ستا نه به فلانکې جوړېږي. په دې سوشل میډیا فیسبوک باندې هم راځي، یو پروګرام یو هغې کې ته ځان داخل کړي، ستا تصویر پکې راشي او هغې باندې څه لیکل وکړي. نو دا د دغې علم النجوم او علم الکهانت او دغه شان د ترویتیانو مختلف نوې نوې طریقې دي. نو دا نه دي کول پکاره، دې نه ځان ساتل پکار دي. دې باندې انسان ګناهګارېږي. که انسان دی او دا شی وکتله نو 40 ورځې مونځ نه قبلېږي او که تصدیق یې پکې وکړه څومره ګناه ده. انسان پکې د اسلام نه وځي، کفر ته پکې انسان رسیږي. نو لهذا ستورو سره یا د لاس لکیرو سره یا څه حساب سره یا په موبایل کې څه خاص ته نه وي هغه تاو شي. دغه شان نور مختلف طریقې وي. پخوا به د اخبارونو هغې کې به د میاشتو نومونه راتله، حروف ابجدو سره به څه طریقې سره کېدله. یا په دې فیسبوک کې دا راځي چې ستا دا ښه ملګری دی، د هغې تصویر تا سره یو ځای راشي. او دغه شان دا بعضې خلک په دې سپو باندې د غلا معلومول کوي، د ورک شوي سي معلومول کوي. دا ټول د دغې علومو نه دي. نو لهذا نه د دې باره کې چا نه معلومات حاصلول پکار دي او که چېرته ته ودرېدې یا دې دا کار وکړو نو 40 ورځې دې مونځ نه قبلېږي. او که تصدیق دې وکړو چې تا رښتیا ویلې دا خبره ټیک ده، اخبار کې راغلی وه یا په سوشل میډیا باندې راغلی وه یا یو اپو یا پروګرام او هغې کې دغه شان دا خبره پکې راغلی وه او تا پکې ځان انټر کړه او تا ویل چې دا رښتیا ویلي دي، ستا څه صفتونه کړي، نو بیا یره د دې خبرې ده چې ته کفر ته په دې باندې ورسېږي. او صحیح حدیث کې نبی پاک علیه السلام د دې بیان وکړه. دغه شان د سپو مثال هم دغه شان دی. د بعضې علاقو کې داسې غل معلوموي په سپي باندې، هلکه سپی په څه پوه شي، سپی سره د غیب و علم دی. نو د سپي نه خو انسان ډېر ماهره دی، هوښیار خلکو د هغې نه ډېر ماهره دي، علما دي، نیکان بندګان دي، پکار چې هغوی ته پته لګېدله. دا د غیبو خبرې دي، په دې باندې څوک نه پوهېږي. دا ان هم الا یخرسون، دا اټکل پسې دا بعضې خلک روان دي او دغې سپو د وجې نه ډېرې دښمنیانې په بعضې علاقو کې منځته رالې. ځکه سپي ته څه علم دی، خو به چې په کوم طرف ته وردننه شو هغه څه پوهېږي، هغه ته وحي کېږي، څه خبر ورته کېږي، هغه هلته موجود و، هغه خو هغه علاقه کتلې هم نه د بلې علاقې نه